اوس مينې مون قرار نه یوس مينې مون قرار نه یوس مينې زور دالي اوټې مينې مو سنگار نه یوس مينې مو سنگار نه یوس بد غړی کا غړتا مینې رانه سا غړتا بد غړی کا غړتا بد غړی کا غړتا مینې مون پکار نه یو مینې مو سنگار نه یوس مینې مو سنگار نه یوس مینې مو ګوزګار نه یوس مینې مو قرار نه یوس مینې مو قرار نه یوس مینې مینې سویرونه کېږي چیغې فریادونه کېږي چیغې فریادونه کېږي مینې سویرونه کېږي چیغې فریادونه کېږي چیغې مینې مون پلار نه یوس مینې مو سنگار نه یوس مینې مو سنگار نه یوس مینې مو ګوزګار نه یوس مینې مون قرار نه یوس مینې قرار نه یوس مینې زور دالي اوټې مینې مو سنگار نه یوس مینې مو سنگار نه یوس مینې انقلاب دی ګورا سرو سروینو سلاب دی ګورا مینې انقلاب دی ګورا سروینو سلاب دی ګورا سروینو سلاب دی ګورا مینې مو سنگار نه یوس مینې مو ګوزګار نه یوس مینې مو قرار نه یوس مینې مو قرار نه یوس مینې زور دالي اوټې مینې مینې مو سنگار نه یوس مینې
دیر محترم ملا بهار وزیر او لیکوال دی محترم احمد الله جانسار وزیر